بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دي حامیم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين حامیم قسم دے پدے کتاب مبین باندی چمونگا دا د ډیر خیر او د ډیر برکت پشپ نازل کړي دي زکا چمونگا د خلکو د خبردارولو اراده لرلا فیها یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین رحمتا من ربک إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين دا هاغ شپوا چی پاغی کی دهاری معاملے حکمتی فیصلہ زمون پا حکم سرکی گی منگا یو رسول در لیگون کی وو ستا د رب د طرفنا د رحمت په تور بشکا هغه هر سو اوریدونکو او په هر سو پوه دی د اسمانونو او د ځمکې رب او د هر هغه سیز رب چې هغه د اسمان او د ځمکې په منځ کې دی که تاسو واقعی نظر لرون کیای لا اله الا هو یحیی و یمیت ربکم و رب آبائکم الأولين بل هم في شك يلعبون داغن سوا بل هسوك معبود نشتا هم هغا جوند ورکوی او هم هغا مرگ راولی ستاسو رب او ستاسو دا مشران رب کمچی مخ کی تیر شوی دی لیکن پا حقیقت کی دے خلکو تا یقین ندے نصیب شوی بلکہ دوی پخپل شک کی پراتی دی لو بھی کوی فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین یغش الناس هذا عذاب علیم خدا انتظار کوا داغے ورز کلچی اسمان دیو سرگند لوگی سر راشی او هغه با په خلکو ورخوریږي دا د دردناک سزا ربنا اكشف عنا العذاب انا مؤمنون اوس وایي چې اے ربا زمونږ نه دا عذاب لری کړه مونږه ایمان راوړو انا لهم الذکر وقد جاءهم رسول مبین ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون د دوی غفلت چرته لری کیږي د دوی حال خدا دے چې دوی تا رسول مبین راغې بیا هم دوی هغه تا توجه اونکړه او وی ویل چې دی خو استاد کړي شوی لیونې دے إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون مونگا عذاب لگ لری کوو تاسوبا بیاهم حغس کوای کمچی بمو مخی کول يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون په کومه ورځ چې مونږ لوی گزار کوو دغه ورځ به وي چې مونږ به ستاسو نه بدله اخلو ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم ان ادوا الي عباد الله ان
إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين مونگا د دوی نمخ کی د فرعون قوم هم پدې ازمیخت کې اچولې وو هغوی ته یو ډیر شریف رسول راغې او هغه وویل د الله بندگان ما ته حواله کړه بشکا زستاسو د پاره یو امانتدار رسول یم د الله په مقابله کې سرکشي مکوي زستاسو ته د خپل پیغمبرای یو واضح سند پیش کوم و انی عذت بربی و ربکم ان ترجمون وان لم تؤمنوا لی فاعتزلون او ما د خپل رب او ستاسو در رب پنا اغیستلی دا د دین چی تاسو پا ما حمله وکړی که تاسو زما خبره نمنه نو پا ما باندی د لاس او چتولو نزان ساته فدعا ربه ان هؤلاء قوم مجرمون اخر دا چی هغو بل رب ته आवाज وکړو چې دا خلق مجرمان دي فأسر بعبادي ليلا انكم متبعون واترك البحر رهوا انهم جند مغرقون جواب ورکړې شو خدا نشپه پشپا زما بندگان د ځان سره روان کړه پتاسو پسی با رستو خلق درزی سمندر پخپل حال باندی پزے پریگ دا دا ٹول لخ کر ڈوبے دن کے دے کم ترکو من جنات وعیون وزروع ومقام کریم ونعمت كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين سمر باغنا أو چنه أو فصلنا او شاندار محلونا هغوی پریخو دل سمرا دیر دا ایش سامانونا چه هغوی با پکی مزه کوله دا هغوی نرستو دا غسی پاتی شو دا شو دا هغوی انجام او مونگا نور خلق دا دیسی زنو وارسان کرل بیا نا اسمان پا هغوی اجرل او نزمکی او لکشان محلت هم ورنکلی شو ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين دغشان منغا بني إسرائيل د سخت سلت عذابنا یعنی د فرعون نخلاص کرل چهغا د حد نه پاوړي دونکو خلکو کی واقعي د ډيري اوچتي درجه سړې وو ولقد اخترناهم على علم على العالمين واتيناهم من الايات ما فيه بلاء او پدا حال کې چې دا غوی حالت مونږ ته معلوم وو مونږ هغوی لا د دنیا په نورو قومونو باندې ترجیح ورکړه او هغوی ته مو داسې نخي او خودلې چې په هغې کې ښکاره ازمیخت وو ان هؤلاء ليقولون ان هي الا موتتنا الاولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم
صادقين بشكا داخل اكواي زمون دا اولني مرگ نسيوا نور حس نشتا داغين رستو مونگا دوبارا راجوند کی دن کی نیو کتاسو رختنی ای نوراول زمونگا پلار نکونا اهم خیر ام قوم تبع والذین من قبلهم اهلکناهم انهم كانوا مجرمین دوی بهتر دی او کد تبع قوم او داغوین پخوانی خلق مونگا هغوی په دې وجه تباه کړل چې هغوی مجرمان شوي وو وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون دا زمکا او اسمان او د دې په منځ کې سيزونه مونږ د لوبو په تور نه دي جوړ کړي دا مونږ د حق سره پیدا کړي دي هو اکثر خلق پوهیږي نه ان يوم الفصل ميقاتهم اجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم بشکا د دوی د ټولو د راجوندی کولو د پاره مقرره نیټه د فیصلې ورځ ده چې د عزیز ولی یو نزدې سړی به د بل نزدې عزیز هیڅ په کار نه راځي او نه به د یو ځای نه هغوی ته څه امداد ورسیږي سیوا د دې نه چې الله په چا رحم وکړي بې شکا هغه زبردست او مهربانه دی ان شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم بشكا دا زقوم ونبا دا گناگار و خلق و خوراکوی دا تیلو دا ویخ دا خیری پشان پا خیرتو کبا دا سی خود کیگی لکا ایشی دلی و بچی خود کیگی خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم اونی سیده پا دیکو دیکو او پا راخکلو راخکلوی دا دوزخ منست بوزای او پا سر باندی دا ایشیدلو بو عذاب ورواروی دا دیخوان اوسکا دیر درون عزتمند سڑی تو بیشکا دا هم حاغ سجده چی دا دی پا راتلو کی با تاسو شکا ولو إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم د خدای نه یریدون کی خلق با د امن پزی کی وی هغوی با د باریکو ریخمو او د غټو ریخمو جامع اغستل وی او په باغونو او پچینو کی با یو بل ته مخامخ ناس وی دا به دا غوی شان وی او مونږ با
سره سره غټ سترګې خزي هغوی ته واده کړو. هلته به هغوی هر قسم مزیدار سیزونه ښه په اطمینان سره راغواړي. هلته به هغوی د مرګ خوند هیڅکله نه څکي. بس په دنیا کې چې کم مرګ راغلی نو هغه راغلی دی، او الله به په خپل فضل سره هغوی د دوزخ د عذاب نه بچ کړي. همدا لویه کامیابي ده. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بے شکا مونگا دا کتاب ستا پا جبا آسان کرے دے دپار دے چې دا خلق نصیحت حاصل کری. اس تو ہم انتظار کوا، دوی هم انتظار کوونکې دي.